سلامونه احترامات زما یوټیوب چینل ته وزل بیا خره خلاص تاسو موږ تاسو د HTML د کلاس نهمه ویډیو دی او په دې ویډیو کې به موږ تاسو په لیست باندې به یو ځل بیا کار کوو د مخکینی ویډیو کې موږ تاسو په ordered lists باندې کار وکړو په دې ویډیو کې به موږ تاسو په unordered lists باندې کار کوو نو راځئ چې شروع وکړو نو د مخکې ویډیو کې موږ تاسو ویلې چې موږ څنګه کولای شو یو ordered list جوړ کړو په دې ویډیو کې به په دې باندې لومړی کار کوو چې څنګه کولای شو یو unordered list جوړ کړو So an unordered list can be created with the UL tag. ورې مخکې چې کوم موږ تاسو ویلې کچېرې موږ تاسو غوښته یو ordered list جوړ کړو نو د OL tag په واسطه موږ دا کار تر سره کوای شو خو اوس چې کله غواړو unordered list جوړ کړو نو د دې لپاره موږ تاسو کولی شو د UL tag نه استفاده وکړو and each list item can be created with the LI tag او د LI tag په واسطه موږ کولی شو خپل list item واخلو ګورئ تاسو ته ما په مخکینی ویډیو کې هم دا خبره تکرار کړې وه چې OL چې کوم ordered list چې موږ سره هغه به د نمبر په شکل کې راځي یا به د نمبر په شکل کې یا به د ABC په شکل کې راځي موږ سره یا به د رومن اعدادو په شکل کې راځي خو unordered list چې کوم دی دا به موږ سره بیا د bullets په سټایل کې راځي bullets سټایل به لري نو په دغه طریقې موږ کولی شو چې جوړ کړو UL tag به سټارټ کوئ دننه چې کوم list items دي د LI tag په واسطه کولی شي دا واخلئ په دغه طریقې سره او end کې به UL tag کلوز کوئ نو راځو دلته زه تاسو ته په عملي ډول ښیم چې څنګه کولی شو یو unordered list جوړ کړو نو لومړی به تاسو یو UL tag اخلئ starting tag and closing او د دې په منځ کې تاسو کولی شئ اوس خپل list items واخلئ نو د list item اخیستلو لپاره ما تاسو ته مخکې هم دا خبره کړې وه چې LI tag نه موږ کولی شو استفاده وکړو فرض مثال زه راغلم دلته ورته لیکمه فدا محمد خاکسار همداسې که چیرې نور نومونه لیکل غواړم زه دلته ورته لیکم عثمان خاکسار زه دا نور تینا پاک کوم همدلته ورته لیکم سراج محمد خاکسار او end کې ورته لیکم محمد خاکسار دغه یو څو نومونه ما دلته ولیکل اوس که چیرې زه دا خپل کوډ ایډیټر سیف کوم او ویب پیج ریلوډ کوم نو ګورئ دا به موږ سره د unordered شکل کې موږ سره راځي ګورئ bullets ور سره څنګ کې راغلي ټولو کې نو په دغه طریقې سره موږ تاسو کولی شو یو unordered list جوړ کړو بل موضوع په unordered lists کې موږ سره دا دی چې څنګه موږ تاسو کولی شو په unordered list کې یو nest چې کوم سیستم دی هغه ځان لپاره جوړ کړو you can nest lists to represent sub items of a list فرض مثال ما سره یو موضوع دی په دې موضوع کې دننه دویمه موضوع دی نو دې لپاره به موږ تاسو بیا په همغه LI tag کې به بل UL tag اخلو هغه UL tag کې به دننه بیا بل LI tags ورته اخلو په دغه طریقې سره ګورئ لومړی به تاسو خپل UL tag اخلئ کلوزینګ به کوئ اوس که چیرې تاسو یو LI کې دننه یو آیټم کې دننه بل آیټم راوستل غواړئ یو سب آیټم راوستل غواړئ هغې کې دننه به جدا یو UL tag به ورته خلاصوئ راځئ زه تاسو دلته په مثال کې درښیم فرض مثال زه په دې فدا محمد خاکسار چې کوم LI دی موږ سره په دې کې دننه زه غواړم د دې سب آیټمز راوړم نو د دې لپاره تاسو کولی شئ دغلته یو بل UL tag واخلئ نو را به شئ یو بل UL tag به د دې LI tag دننه واخلئ دې کې دننه به اوس بل LI tags اخلئ څومره چې سب آیټمز راوصل غواړئ هغې لپاره به جدا جدا LIs اخلئ فرض مثال زه دلته ورته لیکم منیب خاکسار همداسې دې نه وروسته زه راځم فرض مثال دلته زه لیکم مجیب خاکسار همداسې دې نه وروسته یو بل نوم هم دلته انسرټ کوم آیان دې نه وروسته کله چې زه دا سیف کوم او خپل ویب پیج ریلوډ کوم نو ګورئ د فدا محمد چې کوم زمونږ LI او لسټ آیټم و دې کې دننه به موږ سره دغه آیټمز راځي یعنې دا به د فدا محمد سب آیټمز اوسي نو په دغه طریقې سره موږ کولی شو په HTML کې دننه د unordered list څخه استفاده وکړو او په دې کې کولی شو د nested list څخه هم استفاده وکړو په یو لیست کې دننه بل لیست اخیستل نو دې لپاره به تاسو یو جدا UL tag به ورته اخلئ هغې کې دننه به LIs اخلئ نو دا اوس موږ اوس تاسو د HTML د کلاس نهمه ویډیو د unordered lists په باره کې انشاءالله بله ویډیو به هم ډېر ژر زما یوټیوب چینل ته اپلوډ شي